زمارنو دو درے کسان دی پا مخدز مکا بلکہ سلور کسان دی چیغا خدای تریر خواخ دی یو پاگے کی دا دین عالم دی دا دین عالم ستا ہوئے چیغا تا دا قرآن او دا پیغمبر مبارک دا علومو او دا غیر سر متعلقہ چکم علمون دی نو دا غیر پویا و تا حاصل ہے چا تا با دیر حاصل ہے چا تا با لگا حاصل ہے چا تا با دا غیر زیادی دا غیر کما دیتا دا دین عالم ہوئے دویم حافظ حافظ ستا ہوئے حافظ کو یو زمان ستاسو اصطلاح چی پستر گلون دی نو خلق و تویا پیجی سے مخکشا اگا سوال کئی غریب قرآن نیز دا او خلق ویا پی جی سے مخکشا او دا ما شمانم ہوئی چی پستر گلون دی ویاغ دے پی جی سے براروان دی نا حافظ ستا ہوئی حافظ اگا چاہتا ہوئی چی اگا تا قرآن یادی دا قرآن شریف یو حافظ القرآن دے چی قرآن ورطا یادی یو حافظ الحدیث دے چی اگا تا دا حضور پاک حدیث یادی اس من کو نب پیگو کنا من کو چی پستر گلون دے اگا تا حافظ سے پوائی اپی جی صاحب او چې برګ رومال د سر نه توکړي نو اجي صاحب وتا وای هاجي کړي کې نه کړي او چې برګ رومال د سر نه توکړي مو وای دا اجي صاحب دی دا څه ده کنه نه ډیرو خلق واجو نه نه کړي او ګیره غوړه کړي خمه زیدارا او سار ته چما کو باسي او د سر نه برګ رومال توکړي آیا وسړي چې تکراچې ته تلو چې واپس راغي نو خلق ته وې زه حج ته تلو ما بس مفتو کی حج خلیر خلق دا خدای دا پارا کئی یو سو کی دا نوم دا پارم کئی یو سڑی نوم لگ گڑ وڈو نو خلقو بوتا گڑ وڈ نوم اغشتو الان حج لا فراغ بیا و تا خلقو گڑ وڈ نوم اغشتو وی خدایم تبا کا مال کن روپے و لگو لیو سن راتا جی تھے بنا وائن گور آقا دی لکڑو چی ما تا خلق جی سے بوئی نو دیم کرا چیتا تلو چی واپس را گئی چیتا تلو وی حج لا نو چاوتا وی لکا حجر اسود دیخ کل کو ناغ دا خیال ہو چې دا حجر اسود هلته کې څوک د اوږدو جامو خاوند چې تاسو غټ عربي شیخ دی وی حجر اسود د خپل کم خپل وی خمه د ادار ما خپل کزیم خپل کرم اور تر غاړه وته او زله حجر اسود د تر غاړه وته نو بیتا نا خلکو خندل دا سه دو کسانو دا وی جگ شو بل سره یو بل سره جګړه پدې شو یو وی دا اختر د مینا پدې روز به قرباني مخ کې کو او بل وی نه دا جمرات چې خلک وته شیطانان وی دا به مخ کې ولو نا یو وی نه قرباني به مخ کې کو ورسره به شیطان ولو هل ته مینا کې او بل وی نه لاول به شیطان ولو بیا به قرباني کو او سره پج باس شو دې کې یو برګ رومال ورا روانو خلق بو تاجی صاحب وی هغه حاجی صاحب راغه هغه حج کړ دی هغه براته وسلو وی حاجی صاحب دل تراشه کرار وی حاجی صاحب تا خو حج کړی دی کنه هغه هم داسې جگہ والا یو وی دا د منا کې د اختر پروت به قربانی مخ کې کیږي او شیطان به مخ کې ولو نو هغه ته څه پتا هغه حج نو کړی نو هغه خو خيارو دا سټیو کرو یاره وی ما سره دا غږه خبره مکه بیا مال جلا را دي په دې ځان خلاص نو ډیر خلق حج نه کړي دا رنګ د مارو نو ډیر خلق مليان نه دي عالمان نه دي اصل صالحان دي او دیندار ده دیندار خلقي او ګیره خمد دار خپل پریخي پټکي په سر کړي مونږ هغه ته عالم مولا صاحب وایي ځان کې مولوی صاحب نه دا مولوی صاحب نه دي یا ډیر کسانی چې هغه ته قران یا دین مونږ ته پی جی صاحب وایي نه دا پی جی صاحب نه دی حافظ جی حافظ جی هغه چاته وایي چې قران ور یادی او په خوا به د حدیثو چې چا زده کړه هغه ته مې حافظ صاحب نو دو دا شو دریم قاری کده ته قران یاد دی کنه او دې قران خشته وي خپل مزیدار د تجوید سره دې دا کار کوي او سلورم سوک دے سلورم اغا انسان دے چی اغا دا شپے او دروازی اللہ تا عبادت کی او سجدے لگئی دا درے والا خودے تا خوخت دا سلور والا اس زمانوں حدیث کے مرازی رسول اللہ مبارک فرمائی اشراف و امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل زمان پا امت کی دوڑلی بہترین دی حملت القرآن حملت القرآن کی سوک را لیل حملت القرآن کے اغا انسان راغے چھے دا اغا سینہ کے دا خدا قرآن پروتی حافظ سے حملت القرآن کے اغا سوک راغے چھے دا اغا پسینہ کے دا اللہ دا قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و علم پروتی حملت القرآن دا قرآن علم قرآن سر حدیث بیا ضروری بھی عالم پکے راغے
او اصحاب الليل اغه خلق پکرال کی د شپې رب العالمین ته پسجدو پرتی او الله ته عبادت کوي. زمارونو سلورو نبا بار نوزے یا خو پخپل علمو کے او پا بچوم دا قرآن او دا پیغمبر مبارک علمو کے او علم پیزدہ کے دا یوشو یا حفظ دا قرآنو کے پخپلو بچو باندی او پخپلو کشرانو او دریم دا کہ تجوید مو کے گوارے دا دیر ضروری دے زا اکثر دے خپلو طالبانو تبیما زمان بعد طالبانم علمو کی او بیا قرآن کے پا تجویدی نیوی لینو پاکی خطا کی گی او تیروزی پاکی او دا زلی بودگان خلی او دا زلی بودگان غریبانان اگوینم قرآن گواری خطای ما یو بودای نا قرآن شریف اور دا دغاو رو دا دعای قنوت دا اللهم انا چی تاسو ورتوائی میں ترو رو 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 الاول خوی غالا نیخو دا غد برکی نیبالی وی نا ما وی نا ما تا ورو رو ولی که غلطی چی در تیر ٹک کما نو سیبا چی شورو ای پیوک لکنا نو دا سے چپی یو والی کنا دا سے چی کلا با خکتت لو کلا با برت لا او وخکی بے کلا خی گستا تا و کلا گست خیتا باتا خوا یو ٹکی بے سر ابتاسو تاوی ام نور ماتا بیاد ننی واغی بے وَأَلَا نَكْفُرُكَ وَأَلَا نَشْكُرُكَ وَأَلَا نَكْفُرُكَ وَأَلَا نَشْكُرُكَ میں دا پکے کم قیرت تی سب عاشر دی او کدا سی تین عاشر دی او کسیت عشر دی دا کم قیرت کری ماتا ہوئے نو ماتا سوئی وی تاسو نبی مولیانی تاسو لندر زی ما وی داغا مولیانو نزدکلی ری چی اغستا دا نکنا امزول خلقو او تماتا وی تا لندر زی می دیل اس کلی ورکت اسو سر سکے قرآن دا ٹکو ما نماتا ما ٹکو ما اخپلا ٹکو وی نماتا ٹکتی وی نور دی غریبانانو لہ سورة فاتحة نوردي الحمد لله رب العالمين على خمد على خمد لله رب العالمين إياك نعبد نعبد تاسو باغ نه وره اکثر بډاګارو باغونه موږ نه قبضه کړی دي هلکه چل خو دا باغ زکه کنه ایا للفلاح ہی پدے خوالیب شو ایا او دا فلاح پدے پلا ایا للپلا او یو پکی وی قد قامت السولا قد قامت السولا لیکن در ڈول کی وی قد قامت السولا او سولا بس غلط وی زمانونو زمانہ دی خبرو مقصد دالی کی تاسو زپوی کمسی دا قاری ضرورت تی گوارے دا قرآن ضرورت تی گوارے باگم چی وای دا ملا سیب نزدک ہے جسی باندتا ہوئی بان کو دیرا بہترین مانا لری او دا اللہ دا توحید نے داو آواز دے نو چی غلط دکے صحیح طریقے سر از دکے نو صالحین شکر دی دیندار اشتا من پہ فخر کاؤ کم کی راضی او امیانی او بانگونا وی قسم پا خدای دا من دا سر تاج دے دا دا ملاکار دے دیوی زیوے ما ماشاءاللہ ماشاءاللہ زورتا دیر خوش خوش چل خوش دکے کنا زیو دل اسلام آباد تا دلیم دا جمعی منس کے نو زماسی و مختلی و دیر خسرے و دیر نیک سرے بانگونا بیوی پا جمعات کے او دیر زیاد سم سالیو خس سالیو اصل کی چمیاری کولا چمیارو او دیر زیاد نیک سالیو دا سی نفلونا بے کولا چی دا حد نوتے نو آغا ماہ و تاوی چی لکا دا ما پزے بتا منسکے دا جو بے نو خطبہ ویز دکڑے و ما تاوی چی تقریر خلشم کولی میں تقریر سے پرد لازم ندی بس خطبہ بوے او من بوکی وی خان یو دا لی بانگوی دا پیش بنی نو اسولا تو خیر من النوم پزے وی قد قامت اسولا قد قامت اسولا نو بیا دوبارہ آوازو کہ خدای من بخوا بانگ بے خطا ہوئے نو بیا ہوئے میں نے کہا بس شوئے ہو خیر دوبارہ تاری ضرورت نو نو چی اگر دا جمعی دا خطبے ہوئے کنا نو تاسو خطا پتر جی جمعی خطبہ را دو پا ولالا ہوئے پا آمینس کے پاکی کینی یاد را کنا رو بے پا ولالا ہوئے نو بیا کینی نو بیا دویم لے بیا پاسی نو بیا دویم پا ولالا ہوئے اگر دا چلو کچی دوالے پا ناستا ہوئے پا آمینس کے پاکی ادرے چل دے رہا نو دا کو چل دا کول پکاری حج دا چی دے چل بز دا کرے روجہ چی نہیں سے آداب از دا کا دین چیز دا کے آداب از دا کا نو مگلا کو چل نہ رازی کرے پا چل نہ پوئی گو نو یاو عالم شو دویم سوک شو حافظ یا دری شو دریم سوک شو قاری کہ اگا خلقو تا دا قرآن سم الفاظ ہو خی او سلو اب سوک تے اگا انسان چی اگا علم نی کڑے حفظ نی دے کڑے خدا اللہ دا پار عبادتی عابد دے روجی ری ری نسی نفلو نی ریر کئی او دا شپے پاسی رب العالمین تا زاری کئی دے سلو رو نبا بار نوزے خواہ
د سلورو نه بار به نوځي دې کې بزان دن نه کې. نو تاسو به هغه قوم او هغه خلک وګرځئ چې چا سره د رب العالمین ډېره زیاته مینه وي او ډېر زیات محبت وي. اوس برا شو عالم لا عالم د خدای وخت دی. علماء خدای ته ډېر ګران دي. علماء خو سکه چې د عالم شاګرد او طالب دا د خدای وخت دی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مشہور حدیث تاسو ته پتا دا چې طالب علم د دین دا پلار دین فرشته وزره وسه کوړی. یو ظاهری معنی خو هم دا قصه دا اگر کہ علماء پدے کی توجیحات کئی خو ظاہری معنی ہم دا سدا لکہ یو بادشاہ دا بار ملک تراشی نو کستاسو خیالی نو ریڈ کارپیٹ وطا و غوڑی سور کارپیٹ جز نہ چکوزی گی نو پا کارپیٹ تپا سدی روانی دا دا غی زد تی دا غی سب پیخو دا خورو کی گی نا اگا خو خو قیمتی بوٹا پک پو کری بوٹانو کی جرابی مچو لی او که بوٹی دا خورو دا دلم شی نو پروانیش تر دنیا نو کرانی وی دی با بوٹ لائستی نی چی غیب والا اگا بوٹ بجب سٹلی پا کئی اول برش کئی والا پس اپنا پوٹے والا پا کئی او یا خیجی موٹر تنیز دے لیکن دادا غیزت تے چاہ غطا ریڈ کارپیٹ سر قالین ورطا چولی پا غید پاس روانوی دقا رنگ طالب علم تدا وزر خوری کی او دا فرشتو مبارک وزر دا سیوی لکا دا ریڈ کارپیٹ او دا قالین پشانتے او دا دقا پی دا پاس روانوی دا طالب علم صاحب دا مرقات ملال قاری علی القاری چی وطوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی او مولانا سیبو نو هغه به درس کو نو په دې خپو باندې شلو په خپو شلو د عالم سیبو نو شاګردارو دې تپوسو که سیب ته په خپو باندې شلې وی دا پیدایشي که دا رستو نو هغه به حل نه وي. نو چې شاګردان بار بار تپوس کوي د خلکو نه د استاد مطالعه خامخا خلک تپوس کوي نو بیا بیا دې تپوس کو چې مولوی صاحب دا خپې ستا شلې دي چې د اکسیډنټ دې کړې دي پروتې پولي او ماشوموالي کې راغلې سو نو هغه بیا پټ خلکو ته وایي چې یاره تاسو مانه تنګ تنګوي نو البره ته وایې ما وایي ما چې دا حدیث د رسول الله مبارک خلکو ته خو چې طالب العلم ته فرشتې وزرې غوړي نو یې ما له لګړ خندا راله ټوقه راله نو ما د ټوقو نه وچې لکه اوس خو موږ د فرشتو د وزرې ماتې کړو خندا میں اکڑا ملندا میں اکڑا ٹوکے یہ تو پرشتو وزاری بماتی کو وی اک کا ٹیم پا دیکھ پوشل شوی محبت مکا پروتے میں ما خو حوالہ در کلا مرقات کی ملال قاری لکلی دلوی محدث تھے. نو دا طالب دمر مرتبہ دا مقام دے نو چے کم دا استاد دے و علم مرتخی دا غب سمر مقام دے دا غب سمر مرتبہ بے دا مارونو چې کوم انسان د الله قرآن زده کوي یا کوم انسان د الله قرآن بل تخی ابا د خدای نه خوښ قرآن د خدای خبرې دي او حدیث مبارک د رسول الله مبارک خبرې دي او زه به تاسو ته مختصر غوندې یو واقع ذکر کوم. محمود غزنوی یو ډېر لوی بادشاه تیر شوی او داسې بادشاه چې د هغه غزنی او د ایران د سرحد نه را روان شو او چې په کومه علاقه به راته نو هغه علاقه به فتح کوله زمونږ په دې علاقه باندې راغی زمونږ په دې تله او پاله چینار په علاقه باندې راغی او انګو او دا تله او پاله چینار دا علاقه یې ټولې فتح کړې او بیا راغلی دی زمونږ د دې پېښور دې ته پشکلاوتی وي پشکلاوتی په دې راغلی دی او بیا تللی دی نیغ انډیا ته بهارت چې ورته وي هلته تللی دی او هلته کې ټول هندوانو سیکان فتح کړي دي او مشهور دا وي یو بوتو سومانا چې دا د هندوانو لویه ګرجا وه په هغې د اسلام جنډه ودرولې لوی مجاهد او محمود غزنوی لوی مجاهد د اسلام په مجاهدینو کې یو محمود غزنوی و او داسې نور هم پکې تیر شوي دي. صلاح الدین ایوبی ما په مصر کې د صلاح الدین ایوبی قلعه لیدلې ده په مصر کې لویه قلعه ده لویه قلعه ده صلاح الدین ایوبی ګوره په کومو کومو علاقو ګرځې تاسې نور مقدر شخصیات مقتدر تیر شوي دي. نو محمود غزنوی یو مختصره خبره مې ذهن ته راغله چې دا ټولې مندرې به ماتولې چې کوم د بوتانو بوتخانې به وې دا سومانات دا غیر لویا عبادت خانه وا لکه زمون چې سنگ بیت الله شریف دی نو چراغ او دا بیت سومانات ما تو فتح کاو نو دا اندوان مشران بڑواگان دا و تا ٹول ڈالن او یر سیب دا ٹولی مندر دی ختم کری زمون عبادت خانه دا یورا تا پریده بچی خبری مکوی دا یورا تا پریده اگوی نا
پری خودل نشتا وی تج سمر پیسے غواړی د خلینا او باسا د خلینا خطب میرا بانیو کی دا سو منات برا تپری دے مینت تکو زاری در تکو او بے بوت درنے کوی سیب لک میرا بانیو کا راشی او پوٹے او خبر او لگا وورا نو پدا گا سو منات کی او بوت او بوت او با بوت پا واکے وی زان دو خلق بے پدی دو کا کول نو برا تلے دے دا پکی خوز برا تلے زکل آنے نرے دے نہ دا سے پسٹین پروت تے نہ خی طرف تا نہ گس طرف تا نہ دیخوا نہ اخوا اس پڑے پکی نشتا او نیخ پمیانس کے ولار دی دے دا پارا کے دبن دے خدای تاو گورا پاوا کے ولار دی سیب وی تلا شو گورا وطا محمود غزنوی دے سے لاس گردئی دا پاس لاس گردئی خی طرف تا گس علکہ واقعی سے نرے تارم نشتا یعنی لاس پہ تے گیر چا پیرا تاو کو نو کرانو تے وی او گورے زورے ورکو پدے کلک ولار دی وی سیب دا زمون خدای دے او دا منگتا پریدا او تو چے سونا پیسے غوالی تالا در کو دویم دارا چے وطاو گورا پاوا کے وی زندے نقصان بدر کی محمود غزنوی دے نقصان نقصان دے پریدا ما دا خدای دے اللہ زمان دے زب شریک نمانا اللہ سر زمان خدای شتا خود سبا برا دے مطالق فیصلہ کو لگے لکی او پوٹے او خبر ارالا چے در ازوی عبادت خانی دی نو حضور پاکم چے کم قوم سلامی شوی دے دا غی عبادت خانے بیا پریخ دا وطا نو دادا بو تپریدو او پیسے باتے والو پا جنگ کے بیڑو گو پا جہاد کے نو دا شپے اخو بولی دو فرشتی دی نو آگا یو فرشتی جنت تراکا گی وی دی جنت تبو زم وی ولی وی دی بوت شکن نی دی بوتان مات کلن تیرا علاقہ فتح کرو دنیا بوتانے مات کل ابل و تویزی دو زخت بوزم وی ولی بوزے وی بوت فیروش دی بوتان خرسائی بوتان سی خرسائی وی دی سومنات اگر یو بوت کی دین اگر پریدی پیسے لی دو زخت ہے غردوں وہ جی دی راویخ شو باس پیشو باس مرگرو تبی علی شابے ورزے پہ پیسے تے ناخلو او مات کے دا بوت دا دائی بادت خانم ماتا کے چرال البوت دا زور ورکی بوت دا دینا نلقی خیر کزور پہ لگاو نو بوتی لقول شو لیکن اغیوی قرے گا مونگ معلومات کو نو پا جر پا فا فوج کی او کسوری رو خیارو اغیوی سیب مات دے پتا دا وی سنگ پتا دا وی دا یو دیوال با گردو نو پتا بولے گی او دا بوت چی پا دیو دری گیو کنا نو چی یو دیوالی سنگ او گردو بوت کلب چی دی بل دیوال لار علاکہ دا سنگ چلو اغیوی دا سمسال دا نو اغیور تاوی دغه چې د محمود غزنوی سره کوم انجینئر و وی دوی په دې سلورو طرفونو کې مغناطیس لګولې دلته هم لګولې دی دلته په هغه دیوال کې په دې کې په چت کې او په ځمکه کې او د هغې داسې توازن برقرار ساتلی دی چې دا بوت په دې مینځ کې ولاړ دی هغه مغناطیس یې ځان ته راکاږي نو دا لاندې هم ځان ته راکاږي نو نه بره تلیشي نه لاندې تلیشي دا هغې هغه وزن داسې طریقې سره برابر کړی دی دا دی دغه مقناطیس ځان ته راکاږي خدا بل یې راکاږي هغه یې راکاږي او دی راکاږي نو داسې مقناطیسونه یې داسې لګولي دي ورته چې دی نه اخوا تلی شي نه دیخوا نه بره نه لاندې ټول دیوال کې ورته مقناطیسونه لګولي دي او بوت د اوسپنه دی او نو ګوره چې یو دیوال هم لرې کړ د هغه مقناطیسه سر ختم شو نو دی بل یې منډه کړې که نه نو چې بوت یې بیا مات کړ نو هغه ټول د هیرو د جواهراتو ډکو سر زر پکیو ہیرے پکیو دا خیٹے دن دا جواہراتو نا ٹکاوا اجی خرس کا لگا جواہراتو ابوت ہوئی مات کا ٹوٹے ٹوٹے ہے کو اگی باندی سبت اغز اگی زمانی دم رساد و سامان دا جہادو شو چی دا اگا نقد و پیسو نا پیس جانا دا محمود غزنوی دیر نیک سالیو صالح سالیو نو دوی دا ما پر لگی درے سودا گانے ہوئی یوم دا سودا وا کہ رسول اللہ مبارک فرمائی چھے ان العلماء ورثت الانبیاء دا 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 حدیث پا العلماء وسلم دے خوئے ابن ماجی حدیث دا غصے دے کہ عالمان دا پیغمبران وارثان دے ما وی چیر دا پیغمبر وارث خوڑے رلوی مرتبہ لری نو دا عالمان چی دا پیغمبران وارثان دے کہ دا ٹک شی خدا خوڑے رلوی خبر دا عالمان خو خدا تریر نزدی شو بیا لکہ دا پیغمبر وارث دوی تا وارث ہوئی نوسی تا وارث ہوئی پا بعد مقو کے روڑ تا وارث ہوئی پلار تا دا خوڑے نزدی شو چی دا دا حضور پاک حدیث دا کدا دا بلچا مقبول دا دوی می دا سودا وا چی ما با خدای بخی کنا جنت تا بلار سے موقع جنت تا بلار نشم ما با خدای بخی کنا ولی لگا پتہ نہ لگی دا خاتمی پتہ نہ لگی اسی لگا خاتمم خراب نشی دا مارونو گوری دا یار پڑا کرا ولی خا دا یار رڑا کرا ولی او درے میں پدلے کی دا سودا وا کہ دا ما دا پلار پل سوچا دے او کچتا اسی نا مور میں جا سر اس غلطی کری او پلار میں دا خپل نی
او بل سبل چانا پیدا نیما دا ما با شیطان وسوسه چولی نو نو یو دل دشپی گرده دا نو چکر یو پا دی خپلو رعیت بانده انصاف والا بادشوم دغسی نو یو خادم و سرا و غصر ریو و آغت مخ که روانده محمود غزنبی و پسی روانده یو طالب دی دشپی پا نیم اشپک اخپل سبق دوتای طالبان لگی دشپیم سبق دوتای یو دربازیم سبق دوتای اس طالبان نگوی او دشپی پیس بک کئی ٹول اشپل اگیا دی او پیس بک کئی او انٹرنیٹ دی نیٹ دی او پیس بک دی او سبق کم دی خدای تاو دی اپا خواو چی طالبانو با سبق اوناوی اب خپکی دل زمان جماعت کے وہ طالب ہو ماں ہوتا ہے لکھا دی خلق و تلک نصیت کروئے چی ماندل را دی بھی خدای دی یوم را نہ ہوئی میں دا یہ سمجھتا ہوں خدای ظالم خیرے کہ وہ جدوی را دی نمونگ دا سبق او باسی چی خدای پک یوم نہیں چی مونگ بل کتاب گو وہ رہے میں دا خواہ لکھا جی بخبر نو آغا دا سی طالب یہ طالب ہو نو آغا بخت کتاب کتا نیو بڑا بابا و آغا با دشپی عبادت لراتا غریبا نو بڑا براتا نو کلا برخی لچڑا قلق پہ گولو کلا بلا پہ وشتا کلا بڑاگان غریبانان خو خدای پڑھے کی پروتی نو دا الہ الا اللہ چگی بے والے او بیا بے بے خدایا نو ما پاندے چھتا حضرت جبریل پیخ کیا گا دا حضرت خضر تا بابا جبریل بے حضرت جبریل پیخ کی چھ ما تا دواو کی نو دا طالب طالب تنگ دا خدایا تا ٹولو دا چگی بے مندر سبق او ویستو طالبان دا سبق والو نو طالب تنگ کنی او دل و تاغ طالب برا کوٹی تاو خطا و رسے و تراخ کتا کلا او رسے دے پیکل جو لکلا وی بابا وی ہاں وی جبریل را غلی ما دوا دی قبول دا وی کم دے برا پا کوٹا وی دما خوی اصو سوال دی علا شا برا سے چی جنت تا دیو رسو مد بابا خو سادہ سلی و چرا چی تجدی لگو ما روجی نسم جنت تا بمی پاسا نو رسی وی سنگ ما میرا سی وی دا پڑی دی غاڑا کی واچھو سادہ گانو کنا پڑے غاڑا کی واچا خوچی آگا طالب برا پڑے راک کو دے میانستے کنو بابا ٹوپو نا جوڑ کر طالب اینا برا راک آگیو نا رستو بابا خوار چگی منشی والی مرے خپا شو چی طالب پوی چو چو اس خمری پڑے پرے خوا دی منڈکڑے پڑے دان پسے راک آگی کورتا ہے منڈکڑے خدی تاوی وار بند کا جبریل آگلی خلق اسمان تا پہ گئی نو پخوانی طالبان چیو نا غیب شپی کتاب کتا او ځان سره به مصری لیکلی په کتابونو طالب خبرې به مولا شي طالب خبرې به مولا شي چې کتاب ګورې و یادوي شي کی خالونه هغه به دا وي او اوسدي طالب خبرې به مولا شي طالب خبرې به مولا شي چې پروت جمعات کې او کوي فیسبوکونه جمعات کې پروت او فیسبوک کوي دین ابا ځان ساتي بچي تاسو هم دا غټ غټ موبایل لکه د خښتو ماته نه غني غني ویلي دي نو ټیک ته دا عالمانو بیان په وره تقریرونه په وره ناتونه په وره قران په وره دین ته زده کې خو غلط به موبایل نه استعمالوي ګناه له به نه استعمالوي لکه دا کشران لکه نه ما ډیر خو خري دي دا ما بیانونه وري کنه دا ما ډیر خو خدي نو ما سره بدن ټول دا وعده کوي چې موبایل به د ګناه لپاره نه استعمالوي ټول وای ان شاء الله نے کہہ دا پار بیستے مالو خواہ ٹولو ہے انشاءاللہ نو دا مارونو پا خواب طالبانو کتاب نو آگا لگیا دے اس پا ضربہ ضربہ ضربو لگیا دے اخبر سبق یاد ہے او آگا دا غریب سرا دیوانیش دا طالب سرا دا آگا لور دیا ترکان لگیا دے اخبر ترکانی کئی تاوس دے مشراو تا پتر پا خواب دا شپیم دا لوران ترکانان لگیو دان تا بے نیوالا گولی و کار دے کاؤ دا طالب آگا تا ٹیٹ پاس کی کی کتاب گورے پا دیلارا کسا کی گردی گردان کئی نو محمود غزنوی دا غنو کرنا تا پوست کوئی طالب سے ٹیٹ پاس کی گی ورش تا پوست لیو کچھ ورش سکے ویلا دین طالب ما وی دل تا سکے وی سبق یادو ما نو سبق جمعات کے کور کے والی نا یادے وی ڈیورا سر نشتا نو دادی لور دادی ترکان دی ڈیوی تا سبق گورو ما پا دیلا رکی یادو ما نو محمود غزنوی دیل خپشو چی دین طالب تا گورو دا سر ڈیوی نشتا غریب سرا ویلا چا بچے وی ہاں دا ڈیوی والا دا بادشاہ ڈیوی دا سرو زرو وا او تیلم پکی خاشتہ دے زیتون آلا تیل بلے دل وی ہاں دا ڈیوہ والا او ذکورتا او کور خپل سبق یاد آوا او چکل دی ڈیوہ کی تیل ختمی گی نو بیت المال ترازا چٹے ورکا اتا تا تیل ملاوی گی وہ طالب تا چیزا سرو ضرور ڈیوہ ملاو شوا ماشاءاللہ او تیلم دا زیتون آو باچا شو چی کور تلال محمود غزنوی لال نو خود شو نو خوبی اولی دا او پا خوب کی محمد مصطفی اولی طول و صلی اللہ علیہ وسلم
حضور پاک مبارک پتہ فرمائی وے اے محمودا دا سبکتگین زویا اللہ دے اوبخا زکا دا ما وارث سر دے مددو کو کہ دا خوب پاسے وے دا در وارو سوالون جواب را لے حضور پاک مبارک رائے یو شک میں دو چھے پلار میں خبل لے وکا پردے دے نراتے او فرمال چھے اے محمودا دا سبکتگین زویا دا پلار نو میرا لواغش پتاو چھے پلار میں خبل لے او یہ خدای دی او بخا نو چی پیغمبر مبارک وی خدای دی او بخا نو پتہ چی خاتمہ می پا ایمان دکا خیری او جنت تا بزا دا پیغمبر مبارک دعا بسنگ نقبلے گی او در امداد چی دا ما وارث تر دا امدادو کو نو چی طالب تی اخپل وارث ہوئے نو دا طالب استاز چی عالم دی اخوی یقیناً وارث وارث نو بچو باندے علمو کے خواہ حفظ پیو کے عالمانے کے حافظانے کے قاریانے کے او پخپلا کدا نشے کولے بڑا گانے روجینی سے کلا کلا صدقی ور کوے دشپی منزو نہ کوے لاست کی تسبیح والے او ذکرو نہ کوے دان در نہ لکی گی دی خلق سرمی نہ کوے بخ پل مال کے دا عالمان و حافظان و قاریان و اسے ہو کے خدمت کوے مدرسو سر امداد کوے عالمان و سر امداد کوے نیت بدا نہ کوے کہ دی بس آباد اما جنادی لرازی نا نیت بدا کے کہ در سر امداد ہو کم نو دی با پدیر دین خدمت ہو کی دا قرآن خدمت بہو کی دا پیغمبر دا حدیث و خدمت بہو کی دا مدرسی خدمت بہو کی عبادت با پیو کی دا جوڑا دی مولا سیم لدہ کالم دی حافظ سیم لدہ طالب سیم لدہ پدی اخلم چی پدی جوڑا باندان لجوڑا کی دی پی منزو کی تو نا ثواب بدی بشی اسے بکوی انشاءاللہ کریں دا شکر الحمدللہ میں چھے کہاں قاری سے مولانا اکرام اللہ سے گن فرما شمان خدا پاک دادینا فارغ لگ او پاک پلے ہم دورے حدیثوں کو او نون مرگری مصرح دی دا تاسو توم رکھے دلتا پا گن تعداد کے برم ناسے چٹ ڈکتے او لاندیم ناسے ٹولو تا دمارا طرف نا مبارک بات دیں اللہ مو مبارک کا دا ٹول بچیس تاسو دا ٹول علاقی دا پارا رانا دا گوری کما علاقہ کہ یو عالم یو خواہ یو حافظ بھی دا ٹولو دا پارا با دا قیامت با دا رنا بھی رنا دا خو بلا شید حافظان جوڑ شو عالمان جوڑ شو ناظر اخوانان جوڑ شو نو تاسو دا دی با قدر کوئے عزت با کوئے احترام با کوئے خان او دی مدرسے سر با مدد کوئے کہ دا مدرسہ نورم کامیاب شی اللہ دا اخلاص دا دی مدرسے سر مدد کوئے او خپل بچی برا لے گے او دا عالمانو سر دی رمین کوئے لاس وقت اخکل کے او تندی والا اخکل کے مراد دا اخکلولو نا دغم دی او دام دی چیز زت اوکے و قدر اوکے او بے انشاءاللہ کر رب العالمین جستاسو خیر و برکت نصیب کی او مولانا اکرام اللہ سے بہت نور سمرہ فضلہ دی اللہ دی دا علم برکات نصیب کی او چھے کہو ما شمان و ختمنا اکرل اللہ دا قرآن دا تلاوت اجر او حمد او توفیق ورکی